السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګرو زم خان دی جو ملي رحمت باقی الله پاک خپل مرګرو تاسو ګور لګي میدان ٹی وی مرګرو چې دا چینل باندې چینل تاسو سبسکرائب کړو هغه بیل لیکن بٹن تاسو وخی چې کله مونږه ویډیو اپلوډ کوو هغه ویډیو سم د سی تاسو را رسی نو مرګرو راځو خپل ویډیو په طرف باندې ویډیو چې دا د نیلم ګل اور فاطمہ ګل اور مراد خان په بارک کې دا کم دی چې کم دی دوه درې ورځې کې ګن پھیلو کړي دي کمې کنزلې وینا دي دي کې لګي دي نن چې سوشل میډیا کولا به کې نو الته کې کنزلې وینا دي نمخ کې بالي شاه جیرو رسول مور سونی شابه چې دغه کنزلې به مخامخ راتلې اوس دے دے نیلم گل اور فاطمہ گل چی دی یو بل تجک میں آغا آغا ناکار خور مور دان کنزل دانو آغا کنزل یقین من تاسو بس سوچ من کہ یار نا فیملی کی تاسو کتو نشی کی دی چکم دا اس کنزل وے نا یقین آغا آغا گندا کنزل چ تاسو تپوس نشی کولے دل تک نیلم گل وی لگے تو دا کار کوا اگے تو فاطمہ گل تو فاطمہ گل وی تو دا کار کوا نو اس عجیبہ حساب دے یار دی خلق ونے پیغام لگ مل قضیہ ذات تھی خپل کور کے کہ تاسو کنزل کہ وے وے نا کو جسو کو وے دا سوشل میڈیا دا تاسو ولی راولے دیس تاسو لا تے دے کنن ټول پښتانه شرمېږي لګې دي یو خبر زه یو کول غواړم تاسو کنځلې وینا وکړې نن تاسو چې دې کنه ټول پښتون شرمو دا زه ګارنټي در کوم غدر تاسو پښتون شرمو چې نن چې دې پښتو چې دې کنه نن چې پنجابي به ګورو ګر تاسو پښتنه ګر سې کنځلې کنځلې کې لګې دي هغه نه لمګو لا غفات مګو دسې او مړ شرم او کای حیا او کای انسانیت ځان کې راولې شعور ځان کې راولې تاسو خو عزت خپل نشته لیکن لمون د پښتو عزت والے بدنامو تاسو کې دومره شرم آیا نشته تاسو دومره ما عقلونه تاسو کې نشته تاسو دا کنځلې وینا کولې ګې سوشل میډیا تاسو سوالي سوک ته پوس والے نشته د موږ را سوشل ورکران موږ څه د پاره نه تاسو موږ ان شاء الله اواز به جوړي تاسو دا کم ګن جوړ کړي د موږ ان شاء الله دا ټول به یو ځای کیږو تاسو دا کم ګن جوړ کو موږ ان شاء الله چوپ نشو کېناسته دي تاسو یې ما چې مې کنځلې وینا کوي فاشي کوي تاسو چې دې بس تاسو به چې موږ ته پوس والے سوک نه ان شاء الله موږ خان ډیجې ما پسند ډېر خلک دی بس تاسو ته پوس کوي چې تاسو دا ګند وینا تاسو دا کوي لګي دا ولي تاسو دا ولي پښتو شرم وي لګي تاسو خپل عزت نشته نو بل عزت ولي خیال تاسو نه کوي مرګور زما یو خبره ده چې دا خلک تاسو ور موږ سپورټ کړی دا ډمان چې دا ډمان موږ سپورټ کړو موږ خپل باندې دي مې چا جوړ کړی دا چې کم دي یقینا منه د دې ویډیوګانې چې قتل نه دي پکا دا غسه چې ګندا نسلو گندا ڈراما دیدی جوڑا کرے آگا آگا دیدی کندل یو بل تکڑی دی خور مور ادان لیا کرے تو طلاق شو تو طلاق شو نو خبر ادا دا کنه جدل تک چیدے نے فاطمہ گل را پاس دے دیتا ٹیلیفون مانے خبر اکڑی دی نیلم گل ترا چیز طلاق کلم تار رشتہ ویلو دا اگے نہ لاسا چیدی دی خپل منس کا ڈراما جوڑا کا ڈراما دم نہ بر لاڑ چ تپوس مکو نن چیدے دنیا بھر کے دا ڈراما چیدا کا پھیلاو شو نمبر کرو چی ویڈیو خو چی ویڈیو دا سرا چیدے لائک کے شیئر کے چینل سبسکرائب کے نو انشاءاللہ بیا ونے ویڈیو سادر کے مخبر خان جی اجازت ور کے اللہ حافظ اللہ